الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جران دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مینس کے دو درے ورزی چوٹیاں تیری شی نو لازم خبر ادا په مینس کے وقفہ راشی استا سرا نوی سلامونه وشی نوی دعاګانې وشی نوی خبرې ترې وشی. الله کریم خالق کائنات زمونږ استاسو همیشه د پاره زمونږ په دې پروگرام کې دالی دل د دا اور دل دا ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمای او سچ بیانېږي هغه باندې مال او تاسو ټول لا عمل کولو توفیق نصیب فرمای او د دین د زده کړې چې کم شوق ذوق دی الله کریم د پدې کې مونږه برکتونه نصیب فرمای. دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده زمونږ د پروګرام نیغ په نیغه باندې اولنې سیګمنټ وی د معاشره اصلاح او د هغې نه بعد بیا تاسو سره نیغ په نیغه باندې د میسج په ذریعې کال په ذریعې باندې خبرې اترې کیږي. زو د معاشره اصلاح سیګمنټ طرف ته او په یو اهم موضوع باندې تاسو سره خبرې شریکول غواړو. دوستانو د معاشره اصلاح کې چې کومه نن یو اهم یو ژوره مسله بیانول غواړو او زما د خپل سوچ او د فکر مطابق نن سبا کورنی اختلافات چې زه جایزه واخلم نو کورنی اختلافاتو کې ډیر وجوهات کېدای شي سډیر قسمه خبره کېدای شي چې هغه باندې اختلافات راوچت شي او د کور هغه رنگین او ښکلې ماحول بی سکونی باندې بدل شي. په دې وجوهات کې یو وجه مهر هم ده چې کله د ښځې او د خاوند د یو الک او د یو جینې په مینځ کې کله نکاح تړلې کیږي او د نکاح په نکاح کې چې کوم عالمی دین وي مولانا صاحب وي د کومو پیسو ذکر وکړي چې دا به ستا دپاره په نکاح شری محمدی صلی الله علیه و آله وسلم کې روا کیږي چې کله ته دیلا دومره روپے مہر ورکی او د دینه بیا ته کوم فایده اخلي د مہر په مقابله کې پیسو په مقابله کې دغه پیسو ته اسلام مہر وای. چې کله د مہر خبره راشي د خزه او د خاوند په مینس کې نو تقریبا نن سبا حالات واقعات د هدا پر رسیدلی دي چې په مہر باندې هم کافی هدا پر تحصیل او تانی کیږي تر ډیر هدا پر عدالتونه کیږي او د خزه او د خاوند او د دوو خاندانونو په مینس کې چې کوم اختلافات وي په هغې کې یو وجه مهر هم ده. دوستانو نن به په دې پروګرام په اولنۍ برخه کې به مونږ د مهر په حوالې باندې دوه درې اهم اهم مسایل بیانوو. که چیرې څه داسې مسایل مونږ نه پاتې شول نو انشاءالله العزیز سبا پروګرام کې به هم د پروګرام په اولنۍ برخه کې به د مهر په حوالې سره خبرې کوو خو چې کوم زمونږ دورانیه ده د هغې دورانیه مطابق دوه درې خبرې ټول نه اهم اول ضروری پیش کول غواړم. دوستانو لکه څنګه تاسو ته پته ولګېده چې مهر هغه پیسو ته ویلی شي چې کله د هلکو د جینې په مینس کې نکاح تړلی کیږي او د نکاح په دوران کې کمې پیسې مقرر شي چې دا ښځه به ستا دپاره په دې پیسو باندې د هغې جسماني فایده ته اخیستی شي دغې پیسو مقرر کېدو ته مهر ویلی شي. ټول نه اولنۍ خبره چې کومه لازمي ده مهر څومره پکار دی کم از کم څومره پکار دی او زیات نه زیات څومره پکار دی. دوستانو کم از کم په حوالې سره چې کم مهر څومره دی اسلامي نقطې نظر باندې د ټول نه کم مهر چې دی دا دوستانو لس درهم دی. دس درهم چې کم د حضور مبارک په زمانه کې چې کم رایج او حضور مبارک چې کم تعلیمات فاتح شوي دي او د فقه حنفي چې کم تعلیماتو نه استدلالات کړي دي نو د ټول نه کم مهر چې دا لس درهم دی. خو لس درهم که چېرې مونږ وګورو نو زمونږ د نن سبا د حساب مطابق دوه تولې او اووه نیمې ماسې دوه تولې او اووه نیمې ماسې سپین زر چې دي د هغې قیمت چې دا مهر دی. او که بیا لږ نور مونږ مخ په وړاندې لاړ شو ووایو چې تقریبا دیش ګرامه او 618 میلی ګرامه دا تقریبا زمونږ د نن حساب مطابق دا مهر دی چې دا کم حساب جوړیږي دوه تولې او اووه نیمې ماسې دا د مهر هغه حساب دی چې د لسو درهمو راځي. نن چې ما کله د زرګر سره رابطه وکړه نو نن ورځې حساب مطابق چې سپین زر په 3000 روپۍ توله ده نو 7560 روپۍ
نن سبا د کم اس کم مہر 7560 روپے چکل تولا د سپینو زرو په 3000 باندې وی نو دا کم اس کم مہر دے پادشو زیات نزیات مہر سمر دے د زیات نزیات مہر د پاره په شریعت کې څه اندازہ نشته دے د دې د وجنه اسلام داوی چې کلم د خزو د الکو د جینې په منس کې نکاح تړل کېږي او حساب په نکاح سره خزه خاوند جوړیږي نو پاغه کې به 10 درهم د مہر وی چې د حساب مطابق ماتاستا وضاحت کو چې دا په دې حساب باندې جوړیږي نو کم از کم مہر اوندم را دے پادشو زیات سمر دے زیات لپاره انتهاء نشته دی زیات لپاره داغې لپاره مقدار نشته دی مثال طور پر سه کم کمزوري فیملی وی پاغه کې کې دی شي چې 10000 وی اغه نه لګ ور زیات خ فیملی پاغه کې 50000 وی صدا سه فیملیز به وی خاندانونه به وی چې داغې سټېټس مالی حالات وغیرہ به لګوچتی اغه به 1 لک روپے وی کچره مونږه د زیات نه زیات او ګورونو کچری یو کسته او اغه 1 کروڑ روپے مہر کی دی او یو پکې پلازا کی دی او دارنګ پینزلس کانال پکې زمکه کی دی نو په دې کې هم څه حرج نشته خو البته د ډیر زیات مہر په حواله سره بیا لګروستو دا غي نقصانات سي دا غي فواید سي په غي باندې به خبره طریقو خو لیکن دوستانو کچری مونږ مختصرا دا وایو نو د کم مہر اندازه چې دا نن سبا نو دو توله سپین دونی می توله سپینزر یا دو توله او اوه ماشه چه کم سپینزر دی دا د کم از کم حساب جوړی کی او زیات نه زیاته چې څومره تاسو کې خوده شي د خپل حالات او واقعیات او د خپل سټېټس مطابق زیات لپاره څه اندازا نشته دی دویم نمبر چې کوم خبره زه رسکول غواړم چې حضور مبارک د خپل بچی د لپاره سید کائنات حضرت فاطمۃ الزهرا رضی اللہ تعالی عنہا د پاره او دارنګ د خپل بیبیا د لورګانو د پاره او اکثر بیبیانو د پاره حضور مبارک چې مہر یې خو دے نو حضور دې ته مہر فاطمی ویل شي حضور مبارک 1500 درهم مقرر کړو د فاطمی بیبی چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سره نکاح کده او یا دارنګ د حضور مبارک چې کوم نوري لورګانې وي او یا حضور مبارک سره اکثر بیبیانو چې کله نکاح تړل شوی دا اغه اگر چې باغې کې څه کمې زیاتې شته خو لیکن چې کم 1500 مہر دے اغه ته 1500 درهم مہر دے اغه ته مہر فاطمی ویل شي تقریبا د مہر فاطمی چې کم اندازه دا 1500 درهم دا او چې د اندازې مطابق 131.25 یعنی پاو باندې 131 توله سپینزر راځي د نن ورځې حساب مطابق چې توله په 3000 روپے باندې دا او 131.25 یعنی پاو باندې 131 توله چاندی حساب راځي 393,750 روپے نو گویا تقریبا سکم 400,000 روپے مہر د نن سبا اندازې مطابق د حضرت فاطمۃ الزهرا رضی اللہ تعالی عنہ دا ټچ مادې د پاره ورکو چې د مونږ کم محرم اندازه ولګي چې کم محرم په دې اندازې باندې د صد پاسه 1000 روپے راځي د نن ورځې حساب مطابق او زیات نه زیات چې هغه د پاره انتها نشته نو حضور مبارک د نن ورځې حساب مطابق چې کم مہر 1500 درهم جوړیږي نو سکم 400,000 روپے مہر جوړیږي نو لہذا چې کم مہر دے دا یو ضروری سیز دے او دا د دینه بغیر نکاح انعقاد نه کیږي او کچره په دې کې مونږه دې طرف ته لاړ شو چې کچره نکاح کې د مہر ذکر هم اونشي نو علما کرام بیا غې ته مہر مثل وای یعنی په دغه جینه چې کم فیملی دا داغه تر لورګانې خويندې او پچم گاون کې د دې چې کم سټېټس ته داسې جینې په 100 روپے باندې مہر خودلې کیږي نو کچره مہر پکې ذکر هم نشي نکاح کې نو دغه جینې د پاره به مہر مثل وی چاغه یو ځال نه مسله ده په دې باندې بم تفصیل کو زما د ټولو خبرو خلاصه او نچوړ ده چې مہر اسلام کې د نکاح کې چې کم د پیسو یعنی نکاح په عقد کې د کم پیسو ذکر وشي او کمی پیسې به کې مور کرکړې شي دی ته مہر ویلې شي او د هغې د پاره کم اندازه 10 درهم ده او د زیات لپاره څه اندازه مقرر نه ده دا یو اهم مسله وه دویم نمبر اهم مسله زه چې کله ارسکول غواړم او دا ټول وضاحت د اوسنۍ چې کوم مسله ارسکول غواړم دا د دې دپاره ما تفصیل بیان کو هغه ده
دوستانو مہر چې دا په دوه قسمه دی، یو ته مہر معجل ویلی شي او یو ته مہر مؤجل ویلی شي. معجل تعجیل نه دی یعنی زر، مؤجل د اجل نه دی یعنی پنیټه باندې. نو مہر په دوه قسمه باندې وی، چې کله نکاح کې مہر مقرر کیږي نو یا په کې دا ویل کیږي یا نکاح نامه کې لیکلی چې معجل او مؤجل، یعنی ته اوس هم دستی دا مہر ورکول غواړې او یا جینې مطالبه کوي چې مال به اوس مہر راکوي، دې ته معجل ویل شي عین سره معجل. او چې کومه جینې وایي چېره نکاح ما او زه اوس مطالبه نه کومه او نکاح د وتړلی شي او به چې کوم مهر دی په نکاح نامه کې ولیکلی شي او په کلار باندې به یې راکړي، نو دې ته مہر مؤجل ویلی شي په همزې سره مہر مؤجل. که چېرې مونږ د خپل زمانې د حالاتو واقعاتو جایزه واخلو چې چرته مونږ نکاح تړلی ده، نو تقریبا څه داسې نکاح کې داسې وي چې څه ناڅه مہر مؤجل شي فی الحال او څه مؤجل شي. او هغې طریقه دا وي چې ووایي چې په دې کې دېرش زره یا پنځه دېرش زره یا لس زره یا پنځلس زره روپۍ دا به فی الحال ورکوي، او چې کومه سونه یې وله کړې دام په مہر کې ده او دا به وله فی الحال واده له به ورله کوي او یا یې وله کړې ده. مثال طور پر دېرش تولی ده یا شل تولی ده یا لس تولی ده، په دې کې پنځه یا شپږ یا اووه یا لس به اوس فی الحال وله جوړی او هغه باقی په د مہر کې ده خو جوړی به ورته وروستو. نو فی الحال چې کوم مہر دی دغې مہر ته مہر معجل ویلی شي او دا به وله فی الحال ورکوي. که د نکاح ورسوله وله تیاری خو د نکاح په وخت کې چې کوم مہر معجل ذکر شي چې دا وله فی الحال ورکوي، نو دا فی الحال مطالبه د ښځې د پاره د حقدار ده چې فی الحال د مہر مطالبه وکړي. او کچره داسې بعضې پکې داسې وي چې کور به وله بیا وروستو جوړی، مثال طور پر او شل تولې سونه ده لس به وله اوس کوي لس به وله بیا کوي. مثلا دا دوه لکه روپۍ دی، پنځوس زره ده وله اوس ورکوي، یو نیم لاکھ روپۍ به وله بیا ورکوي. نو فی الحال چې کوم مہر دی دغې ته معجل ویلی شي او دا ښځه فی الحال مطالبه کولی شي. تر دې پورې علما فرمایي چې کله مہر معجل وي یعنی فی الحال مطالبه وي، نو کچرې خاوند خپل نکاح وتړي رسومات ادا شي، نو دا ښځه انکار کولی شي د بدن ته د نږدې کېدو نه، چې هغه وخته پورې ماته نشي رانږدې کېدی سو پورې چې تا ماله مہر نی راکړی چې کوم معجل دی. نو هغه وخته پورې ښځه دا حق لري چې ځان ته رانږدې نه کې، وجه دا ده چې دا مہر ادایګې نه بغیر د مہر معجل ادایګې نه بغیر دا ښځې یو اختیار خدای پاک ورکړی دی چې د خپل اختیار په کومې طریقې باندې استعمالوي نو دا استعمالولی شي. او پاتې چې کوم مہر معجل دی نو هغه بیا کا هر کله ورکړو که هغې دپاره وخت مقررو، چې مثال طور پر دا مہر چې د لس تولې اوس دی او لس تولې کال بعد به کوي، نو دا کال و نیټه مقرر شوه. او که دا نیټه مقرر نه شوه، مثلا لس تولې به اوس ورکوي وله او لس تولې به وله بیا ورکوي او بیا کې کال مقرر نه شو، نو بیا یې په ژوند کې چې کلم ورته وکړه نو هغې ته مہر معجل ویلی شي. نو دا چې کوم سیزونه دي زموږ ستاسو د مہر په حواله سره، نو په دې کې زموږ عوام الناس حد درجې بې خبره دي او څه نا څه کله نا کله زیاتیانې د دې د وجې نه وشي چې کور وران شي د مہر د وجې نه، جینکۍ طرف ته کسان نه پوهیږي کور جینۍ لوران کی، او کله نا کله الګ طرف نه ظلم کیږي کور خپل ځان لوران کی. په دې بنیاد باندې چې د کم مہر په حواله سره ضروری ضروری مسائل دي، انشاءالله العزیز دا به مونږ په روان پروګرام کې هم بیانوو، خو مونږ په دې نتیجه باندې ورسېدو نن پروګرام کې چې مہر څه ته ویلی شي، مہر کومه اندازه څومره ده او زیاتې لاسه اعتبار نشته، او مہر په دوه قسمه باندې دی، یو ته مہر معجل ویلی شي او بل ته مہر مؤجل ویلی شي. په دې باندې مونږ نن گفتگو کا. سبا پروګرام کې به انشاءالله العزیز چې مونږ کمی خبرې کوو هغه به دا کوو چې اوس مہر د پاره کم مقدار دی او زیات اندازه نشته، نو اوس مونږ له کم کې خودل پکار دی که زیات، فایده به کم کې ډیره ده. دا جواب به سبا کوو. دویم نمبر جواب به دا کوو سبا انشاءالله العزیز چې کله مونږه مہر مقرر کو آیا جینې خپل مہر معاف کولی شي که نه، او که معافی کی جینې نو بیا دوباره حق مطالبه کولی شي او که نشي کولی. او دریم نمبر مسله به سبا دا بیانوو انشاءالله چې کچرې د ښځې خاوند په مینځ کې خدا نخواسته یا طلاق راغلل
او هغه پس زمکه لیکلی او کور پس لیکلی او بیا مینس کې طلاق را نو دا خزه د خپل خاوند نه د دغه مہر مطالبه کول شي کنه شي کولای یی خاوند وفات شو او د خاوند په جیداد وغیرہ پات شو یی د باندې مہر پات شو دا خزه پس د خاوند د مرګ نه د خپل مہر مطالبه کول شي کنه شي کولای دا چند اهم مسائل سره د نورو مسائلو به سبا پروگرام کې بیانو خونن چکم د پروگرام آغاز سره په دې بنیادی مسائلو باندې متاسو آگاهی کولا او دا دوستانو دا مسائل به موږ د پروگرام په اولنۍ برخه کې په مختلفو پروگرامونو کې په مختلفو موضوعاتو باندې هغه مسائل به بیانو ان شاء الله العزیز چې زموږ په معاشره کې کم راپېښېدونکي دي او کم راپېښ شوي دي او موږ د لاعلمۍ د وجې نه څومره نقصان سره مخامخ شوي یو باقی مسائلو باندې به ان شاء الله العزیز سیر بحث کیږي الله کریم د حق ویلو او بیا پر دې باندې ټول د عمل کو توفیق نصیب فرمای دویم نمبر سیگمنٹ طرف ته زو د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونه د پروګرام دویم نمبر برخه د ستاسو سوالونه زموږ جوابونه لکه څنګه تاسو ته معلومه تاسو نیغ په نیغه کال کوئ تاسو کال هم کولی شي او د واتس اپ تلارې چې کوم سوالونه تاسو په ذهن کې وي وظایف مسائل وغیرہ یا په دې چې کوم ټاپک وي د هر پروګرام په هغې حوالې سره څه پوښتنې کول غواړي نو تاسو د واتس اپ په لاره باندې موږ سره خپل سوالونه یا د خپل ضروري چې کوم سوالونه تاسو ګڼې تاسو موږ سره واتس اپ په لارې شریک کولی شئ او نیغ په نیغه باندې تاسو کال هم کولی شي موږ سره د واتس اپ د لارې چې کوم سوالونه موصول شول په هغې کې دا هم دي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله زه ښه عالم زیب د اکبر پوری نه خبرې کوم او ما سره موږ کامل ایمان نصیب کا امین ثم امین دا لویه خبره ده مفتی صاحب دوه سوالونه دي اولنی سوال دی چې جمعې خطبه کې چې کله امام صاحب کینی د خطبې دوران کې نور ډیر خلک هغه ټایم دعا لاسونه اوچتوي نو دې د پاره څه حکم دی یو او دویم نمبر دا چې جمعې خطبه کې چې کله امام صاحب ووایي چې صلوا علیه وسلموا تسلیما هغه ټایم کې مقتدی لا درو شریف ویل پکار دی کنه دواړه ډیر اهم سوالونه دي په دې باندې مخکې موږ گزارش کړو یاد ساتئ د جمعې د خطبې په دوران کې جمعې خطبه چې دا حکم د مونځ لري مونځ کې خبرې هم نشي کولی په مونځ کې بېځایه مختلفو ځایونو کې چې کوم د دعا والا نه وي په هغې کې دعاګانې هم نشي کولی نو لحاظه دا خو دا سوري دا خطبه چې ده دا حکم د مونځ لري نو د مونځ چې څه آداب دي دارنګه دغې خطبې آداب هم دي لکه څنګه فقها د اسلام لیکي اوس په دې کې چې کوم خطبې په مینس کې امام صاحب کینی او خلک دعا کوي نو فقها لیکي چې په دې دوران کې د خطبو په مینس کې دعا کول جایز دي خو لاسونه به هم ورته نه اوچتوي او په خوله باندې به هم دعا نه کوي بلکې په زړه زړه کې به د خپلې دعاګانې زړه ته راولې لکه مثال طور پر زه اوس په زړه کې یو دعا کوم چې الله پاک د مونږ کامل ایمان نصیب کی دا ما په خوله باندې ویل اوس په زړه کې دا خبره زه تیروم نو ما تیره کړه ځان سره نو دارنګې په زړه کې چې کومې دعاګانې دي خطبې په مینس کې کولی شي او په خوله باندې نه دي ویل پکار او دارنګې لاسونه هم نه دي اوچتول پکار کچرې امام صاحب یې کوي امام صاحب دپاره البته چې څوک خطبه وایي هغه دپاره اجازه شته دویم نمبر چې کوم د ستاسو درود شریف خبره وکړه د درود شریف کې هم چې کوم امام صاحب دی ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما کله دا آیات ته درود شریف وایي نو مقتدیانو لا هم په خوله باندې درود شریف نه دی ویل پکار بلکې د دغه آیات په مقابله کې دغه آیات د پاره
چې په دې باندې عمل وشي په زړه کې درود شریف ویل پکار دی. بهرحال د دارنګې د خطبې کې د مخامخ چې کوم اذان کیږي د خطبې اذان جواب هم دا حکم دی چې امام له پکار دی چې دغه خطبې د اذان چې کوم دی کده دې جواب ورکړي نو امام جواب ورکول شي او مقتدیان الله جواب ورکول هم لازمی نه دی. نو دا چند اهم مسایل لکه څنګه پښتنو کا مونږ سره پلان باندې یو کالر دی سوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک او دا کم زینا ماریا خبرې کوم یا ته بات نه. جی ماریا خور څه ویل غواړې؟ زما اولاد نشته. جی اولاد م نشته. اولاد اولاد نشته. واوا پاره ته ځي ته خاون مسوي کار نشته. خجی او څومره وخت شو واده؟ واده مې یو نیم کال شو. ناروغ هم ډېره یم کله بیماري ورانه کله چای کله چای. خجی ټیک دی. موږ یو چې زرم وشي اولاد زاسو ځي پاره. خدای پاک د ستاسو جولې روان کال دی ورځو لا د صالح اولاد نډکی کی دعا به مکو وظیفم در کومه او تاسو موږ سره اوسه. ټیک دی جی. خجی دین علاوه موږ سره چې کوم د واتس اپ د لارې چې کوم سوالاتی پاغي کې صدا سي هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. آپ کا پروگرام دیکھ کر دو منٹ ہو گئے ہیں, بہت اچھا لگا اور آپ کا انداز ډیر زیات مهرباني موږ خو سره دستاسو په دعاګانو باندې رنگ یو دی. خبرو نه بعد وایي چې ډیر اوګه تفصیلی لیکل دی نو ملګری دستاسو چې کوم سوال دی سیک جان خجی تاسو د زبیا وروسته جواب در کوم. تاسو سوال چې کافی اوګه دی د دینه بعد تاسو بل میسج هم کړی دی دا بم زه وګورم د دمین بعد به تاسو له ان شاء الله په جواب باندې راځم. خو موږ سره چې کوم شارټ شارټ میسجز دی هغه کې وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. امید دی چې ستاسو بخی اللہ کرم دے. حذیفہ حذیفہ خبر کوما خجی مالا وظیفہ راکے ڈیرا زیادہ ما مطلب کمزوری میں ڈیرا زیادہ دے دا پارا وظیفہ راکے. ٹھیک تھے ان شاء اللہ زب تاثر وظیفہ ہم درکم دے سیگمنٹ نبا چکم سیگمنٹ تے آخر کے تاثر جواب درکم خوش منگ سر پلان بانے سوکھ دے. السلام علیکم. سلام. ہلو ہلو. جی سو کم زینا مون نازیا شنگلی نے خبر کو. نادیا نازیا نازیا او جی جی خورکے مای مال د جاب د پارا بتا سی او جی پارا کئی سد پارا جاب نو کرے د پارا. ہاں ہاں جی نو کرے د پارا او جی خجی او یو بل مسله مې ده. خو تاسو هغه ما زمونږ د سکور والا د سخوی دي چې لکه هغه ډیفرنت زمونږ لکه کزه حکم خو هغه هغه شانی کزه هر څنګه هم کزه سره دغه کوم لکه په خپل زخه پویږه معاشرتي دغه باندې خدای وي خوی څه پر شانتي دي. نو نه د بچو پاک کې د ځمېداري خپل اخلي د ستاسو خاوند او جی جی نو داسې څه بینک ویلنس دومره ډېر هم نه دی او کم هم نه دی خو لکه بس دا خوی بل شانتې دی زم چې دی داسې په هر څه باندې پوه شوې او زه ورته د ښه خبره کوم که هغه هم هغه شانتې اړی که زه بده کوم بده خو جو بخامخا بده وي نو زه خپل طرف نه خو موږ ټول ګناهګار یو خو داسې څه ګناه ځان ته نه وینم که نه. صحیح ده صحیح ده. نو ما وی چې تاسو ما له داسې څه وظیفه راکړئ که خدای پاک ته هدایت وکړي. امین امین. ټیک ده. الله پاک د خوراکې ستاسو کور د خوشحالونه ډکې. مونږ سره بل څوک دی په لائن باندې. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. خورکې سو کوم مفتی صاحب تاسو ښه؟ شکر دی الله کرم دی. مفتی صاحب زما یو دو سوالونه دي. جی سو خبرې کې کم زینا ظفر زانه نو خار نه. جی نو مفتی صاحب یو خو زما دا دغه دي چې زما لور استخاره وکړه ضرور وعدله ضرور وعدله اج استخاره وکنه هغه چې زه داسې خوب کې وینم چې زه چاله لاړ شم چې زما دا جینه زما رو له خدا کنه نو هغه راته وی چې ما قران کولاو کو قران کې ټکی نشته بالکل. خاجی نو چې ما زم داسې سوچ کوم ما هغه خوب کې چې امام داسې قران ته ګورم نو الحمد و الف لام میم دا پانی دی خو دې باندې قران کې بالکل یو ټکی نشته. صحیح
او بل مخصوص دار چې زه استخاره کوم نو ما ته خوب کوم سنخ کار چې سار پاسه منو اغم داسې نه چې زما یا خوشاله ما یا خپه ما نو ما ته بالکل داسې معلومات استخاره نه کیږي جی او درمه مخصوص دار چې د جمعې چې کوم دا فرض موږ دې نو دا جمع باندې دا سړی دو فرض ولې وي یا چې خو ماسپخین نه سلو فرض کنه او جی نو دا جمعه موږ کې دی دو فرض ولې وي خجی ښا ٹھیک ته جی ٹھیک شو جی تاسو لږ جوابونه در کوم موږ سره پروډوسر سره وای چې یو بریک وخت شوی دی یو بریک طرف ته بلاړ شو د می طرف ته زو چرته بزی نه موږ سره اوسه تاسو سره د خپل سوالات او جواباتو سلسله دوباره جاری کړو دوستانو یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو څه داسې سوالات چې زموږ د دې سیګمنټ سره تعلق ساتي چې پاره کې موږ مسئلے مسائل جوابونه ورکو نه میسجز به واخلو چې کوم زموږ د وظایف او حواله سری دا په دریم نمبر سیګمنټ کې جوابات ورکو موږ سره اول چې کوم د فرزان خور سوال دی پاغي سوالاتو کې د یو سوال د استخاره دوه سوال استخاره په حواله سره دی یو وای چې جمعه فرض منز دوه ولې دی اصل کې یاد ساتي منزونه چې سمرم فرض دی د اصل کې دوه دوه فرضونه دی دوه دوه فرضونه کا سحر دے کا ماسپخین دے کا مازیګر دے کا ماخوستن دے او کا ماخام دے دا ټول منځونه دوه دوه رکعت دي خو بیا ورستو چې حضور مبارک ماسپخین سره دوه خپل طرف نه زیات کړل نو بیا اغا سلو رکعت شول ماخام ماسپخین سره هم دوه زیات کړل ماخام سره یو زیات کړو ماخستن سره دوه زیات کړل دا رنګ لکه څنګه سحر منځ دوه رکعت فرض دی نو هغه فرض منځونه دوه حضور مبارکم دوه ادا کړل د جمعې مونږ دا هم دوه رکعت دي نو حضور مبارکم دغه دوه رکعت ادا کړل او په ژوند کې همیشه د پاره دوه دوه ادا کړی دي نو د دې د وجې نه د چکم منځونه څلور رکعت دي هغه کې حضور مبارک دوه رکعت خپل طرف نه هغه د الله په حکم سره وو خو لیکن د حضور مبارک چکم د زیادت والا پہلو لکه څنګه پر روایتو کې ذکر ده نو سحر والا حضور مبارک دوه کړي دي دوه پات شول د جمعې والا هم دوه فرض وو د الله تبارک وتعالى طرف نه حضور مبارک د الله په حکم باندې مزید زیادت وسره ونه فرمایل نو هغه دوه په دوه باندې پات شول د دې نه علاوه زموږ سره وایي چې اورنګزیب صاحب وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب زما سوال دا دی چې قرآن پاک کې پاکستانی رسم الخط مطابق څوارلس سجدې دي قرآن مجید کې او د عربی رسم الخط کې پنځلس سجدې دي نو آیا پنځلس واجب دي او که څوارلس واجب دي د اورنګزیب د دوبۍ نه قال اخلو بیا تاسو سره خبرې کوو موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه یې خی الحمدلله جی څوک کم زینا سیما خبرې کوم منګوري نه څوک سیما جی خوراکه سویل بغاړي مفتی صاحب زما په سر باندې دړي لکه شپه او ورځ پی دړي په نیم سر باندې خجی ا ما دې پر څه وځي پره کې بالکل جواب درکو نور سویل غاړي او جی او زما روزي مفتی صاحب د سر کار مخې نه روانيږي کار روزګار نه کوي لکه جی او دا غیر پر څه وځي پره کې صحیح ده جی زه تاسو ته جواب درکوم خوراکه تاسو مون سره اوسي خجی اصل کې اورنګزیب صاحب کا عربی رسم الخط او کا د پاکستانی چکم کرام مسجد دی هغه کې کم رسم الخط سجدی دی سوارلس سوارلس سجدی واجب کیږي مسلمانانو باندې خو صرف فرق دا دی چې دا 15 په بازینو کې عربی رسم الخط کې ذکر لیکل شوی دی چې سورته حج کې دو سجدی دی یو سجدا امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ وای چې څوارلس سجدې دی په سورته حج کې دا سجدې والا آیات دا سجدې والا دی نو لہذا دغه آیات نه بعد به سجده لګول شي امام شافعی علی رحمه فرمایي چې نه سورته حج کې دا آیات نه دغه آیات چې دی دا د سجدې والا دی نه بعد سجده لګول پکار دی نو دا 15 زکه لیکل شوی دی پکې دی څوارلس امام شافعی رحمت الله علیه مذهب باندې څوارلس دی او امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مذهب باندې څوارلس دی خو صرف فرق په دې کې دا چې سورته حج کې امام شافعی سے بھی یو آیات تا
د سجدې والا آیات وای امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ بل یو آیات تا د سجدې والا وای نور دی څور ل سجدې د ټولو مذهبونو د اسلام کې متفقون علی خبره داد چې څور ل سجدې دي صرف د سورته حج په آیاتونو کې صرف معمولی اختلاف دی نو ځکه هغه 15 لیکل شوی دی چې کڅوک د فقه حنفی منون کې دی نو هغه بده آیات لاندې سجدې لګی ک فقه شافی د منون کې دی مقلدین دی نو هغه بده آیات تلاوت نه بعد سجده تلاوت کوي نور صدا سے خبر پکې نشته دی خجی موږ سره پلان باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت الله سو کم زینا مفتی صاحب څنګه دی جی خیر دی الحمدللہ ٹی وی آواز بند کې ملګری جی سر جی سر جی سر مفتی صاحب سو کا ودا کم زینا شیر غلام خبر کوم دا پردیر نه شیر غلام جی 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 اپردیر جی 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 سویل بواڑے شیر غلام سے جی نو سالا دے جی خیر دے اللہ پاک لاکھ لاکھ شکر دے الحمدللہ مفتی صاحب یو تاسو میں در وکاو جی جی زخم مولانا محمد ادریس صاحب سره ډیر کې نه شیخ صاحب سره کې نه جی او هغه ته لکه ما بیا دا خبر نو کړی را مفتی صاحب دے طلاق بابت کې بدنه تاسو کاو طلاق بارا کې جی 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 طلاق جی جی مفتی صاحب یو لکو اغل ک خپل خزه تداوی نه کړی وکتر دی کور وته لکه ته په ما طلاق ای جی او نو اغالت بیا کراچی ته تلو بیا د کراچی نه چرالو نو د دې د څه د غرناره باندې واچو چې دا طلاق شوی دی کنه بیا تاسو الفاظ وای جی یو الکو هغه خپل خزه ته وینا کړی و جی چې دغه د کته د کور نه وته کنه جی نو ته بیا په ما طلاق ای سوزلی ورته ویلیو یاره دا اوس را ته پته نه لګی خو تقریبا د دې خو وکاله و شو غاله کوس د خزه سره ملاوی کنه چې لکه دا خو ما طلاق کړی را نو خزه کور نه وتلی و بیا هغه خزه بل چا کور کې کنه ولې و د ماما کور کې کنه ولې و او د ماما د کور نه رزه د پلار کور ته رااله نو چې کم کو کم کور ورته خو دوی چې د کور نه وزي طلاق ای د ماما کور ورته خو دوی جی خاجی او او لکه چې کم شي د جنې ماما کور والته دا خزه کې نه وري واغې نه شروع وته د الګ د پلار کور ته رااله مطلب یې چې هغه کور نه راو وته او جی وا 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 خا جی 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 نو ٹھیک ده زه تاسو ته جواب درکوم ٹھیک ده خا جی مونږ براشو د شیر غلام صاحب د مسلې طرف ته مو واغینه بعد بیا زو بل سیګمنٹ طرف ته چونکه وظایف او میسجز ډیر زیات وینو هغه طرف ته بیا زو او کالز بم راضی او میسج تب هم جواب ورکو خو شیر غلام صاحب مسله دادا چې کچری دغه سړی خپل خزه طویل وی چې کجر دې کور نه بار شو نو تب ما باندې طلاق ای کچری دا خزه بهر شوی وی او طلاق یو زل ویلې وی نو دا یو طلاق شو مکمل خزه نه د پردیش شوی دو طلاق وسم پاتې دی گویا نکاح نه ماته شوی چې سو پورې درې طلاق نی غرزدلی نکاح یو طلاق باندې ختمی گینا لہذا ک یو طلاق کی ویلی وی نو نکاح نه د ختم شوی وسم خزه دا ک دو طلاق ویلی چې ته کچری وځي د کور نه په ما باندې طلاق ای دو زلې ورته ویلی بیا م نکاح نه د ختمه یو طلاق باقی پاتې دی خو کچری درې طلاقونه ورته ویلی وی او درې طلاق ورته چولی وی واغې نه بعد بیا کور نه وتلی وی نو دا خزه به نکاح ختم شي چې نکاح ختم شي نو عدت ختم شي د عدت به تیرې وي د عدت نه بعد دا خزه اجنبی ګرځيږي کچر خپل خاوند ترازی د حلالې شریعه نه علاوه نشي راتلې او بل چرته نکاح تړلې شي نو ستاسو مسله موقوف ته په عادت پورې چې څومره تعداد کې ول طلاق ورکړي هغه معلومات تاسو کې نو تاسو ته مثال او مسله واضح کړه خجی موږ سره پلان باندې څوک دی السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی دا حسن مور خبر کوم د کاسم مردان نه حسن مور خجی سویل غواړی جی زما زوی دی سالو
جی زما زوی دې دای سالورم پینځم کال دی چې سبق ختم شوی دی او ماشاءالله ګولډ میډلست دی خو بس خو چې کوم ځای ټیسټونه ورکوي او په کوم ځای تلځي نو بیه یې نوکري یې سمې نه خوري ما له داسې وظیفا راکړه چې زما د دې زوی دا لاره مخه راواله چې زه خو له ډېرې وظیفې کوم خو تر اوسه پورې یوې وظیفې سره سمې نه دی خوړلې داسې وظیفا راکړه چې الله د ده لاره مخه پرې سمې کړي وسلام سید ډیر زیاته مهرباني تاسو ته جواب درکو دوستانو میسجونه هم گنش میں راغلی دی وظائف په حق لا باندې تاسو سره خبرې طریقو زو بدریم نمبر سیگمنٹ طرف ته د روحانی دنیا طرف ته دوستانو موږ سره د پروګرام برخه دا روحانی دنیا په دې کې وظائف او د خوبونو تعبیر استخاره په حواله سره خبرې طریقې کې موږ سره مریم دا خبر او کچې بچی مم نشتا حیدآباد نه او دارنګي اکثر بیمار مې یو نیم کال مو شو دا واده خوراک تاسو لزه وظیفه در کومه تاسو د ځان سره نوٹ کړئ او باقی مهربانه بادشاہ اللہ دے خالق مالک بدی و سماوات تے نا امید کے گے بنا اللہ پاک با اولاد لدر کی موسر پلان باندې سوکتے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سو کم زینا مفتی سے خبر کوم شازیہ تی خبر نہ شازیہ جی مفتی سے پہل خو دتا خبر کوم جی سونا وخنا تا سراغ کنا دتا خاموش ہو ری بن کی پہل دل زما کال ملو شو کوشش ما کړې نو بس زما مسلې حل کې دي کنه چې زما مسله برا تر اله بس هغه بچا نه چو که زما سوال به حل شو خاجي ډېره مې او تاسو ته دوام کوم زما استادانو کې تاسو شامل یې او لکه زندګۍ کې چې بس ډېر ته تاسو نه زده کړل کنه دا چې جن دم پیرولو چې اړتیا جن نو دې دنیا لپاره ډېره مې ربانی خورکه ډېره مننه نو بس تاسو ډېر زیات دعاګانې کو بل چې تاسو کوم ختمونه او ځې سم کوي مونږ هر څه ویلې جی جی خو بس لکه تاسو ته بس مونږ داسې ویلې دغه بس په دغه عادت زما تاسو ډېر زیات خوښې چې تاسو وایي چې کله چې میسج درونه رسید نه په دعا کې شامل ډیره مهرباني نو بس بل مفتی صاحب زین چې ما بچی داسې جوړ شي لکه څنګه تاسو یې درته مې ډیر نه دی زین چې د څه دي فراتي و زتی و دي په کوم چې خدای عالمان کې دیندارې کې بس دغه مې ډیر خوښ دی خجی سو او بل مفتی صاحب زما تاسو لګ پرسنل نمبر په کار دی زما یو مسله د لایو نشم ویلې ټیک دی پروډوسر صاحب سره خبر وکړه ټیک ته خج او بس که پروډوسر صاحب مهربانه شو دربي کې کني ډیر سخت یې چاله نه ورکې خو بہرحال زب تاسو له وظیفه درکم مونږ سره مریم چې کوم د اولاد د پاره وظیفو خبر او کانو خورکه دا سه وکي چې یو یا وارث وظیفه کوي 700 مرتبه یا وارث او یا وارث او یا وارث یو وظیفه دا کوي د دینه علاوه تاسو د سورته محمد اهم وظیفه کوي روزانہ درزلے وائے صورت محمد درزلے نور باقی چکم ڈاکٹری علاج دے آغا ہم ضروری دے جاری ساتل پکاری کلا پخز کے سفر کوی علاج معالجوشی رب العالمین نے مہربان شی کلا پسڑی کے فرق وی غبم علاج کئی نو د دې د وجه نه وظیفه هم کوي او د ډاکټر ته هم رجوع کوي او زب یو مشوره دا درکمه خاص کر زمونږه د هر بیماری د پاره دا د خو خاص کر د بچو اولاد د پاره ز یو گزارش ار سکول غواړم چې هر کس نا کس نا علاج مکوای کله چې د چا بچی نه اور اغا د زنانه داسې او ترې شان دی وي چې مونږ باندې دویم واده چرته ونه کی د خاوند نو بچی څوک ورته دا ډاکټر خیدل تزی او چې دغه ډاکټر ورته خیدل تزی او چې ال تدم ورته خیدل تزی او چې نو دا سه ګرځي را ګرځي او تر لکه چانا څوک سرګردان نه نو په دغه بار بار بے ځای زیت لو ګرځي دو کې ټول نه غټ نقصان دا وشي چې نقصان 10% وي او دغه بے ځای زې ګرځي دو نه چې چا تجربه نه وي د چا ایکسپیرینس نه وي د چا په دې لحاظ باندې دومره تعلیم نه وي حاصل کړي نو بس مونږ هر چاله زو نو گزارش دار سکول غواړم چې څوک هم د هر بیماری علاج خاص کر د بچو علاج په حواله سره گزارش کوم چې داسې ډاکټر نه علاج کوي چې هغه وی اوم د دې د پاره چې دا د بچو ډاکټر دی کله نا کله مونږ د سترګو ډاکټر نن دعا نه راخلو د زړه دو ډاکټر وال نن دعا نه راخلو کله چې څوک په کور کلی کې چې کم کلینیک وسته یا غم وای چره د چاو سره اتفاقی طور باندې
امید جوړ شوی د ماشوم والا بدا خزه ټوله دنیا کې مشهور کی چې بدل راشه هغه غریب په صرف د پینډال او د پونستان او دا ګولې خلکو ته ورکې ماشومان لا ستنې وهي هغه لمم خلک را اخلاصي چې مال د بچو علاج وکړي نو د دې وجه نه زما خپل ذاتی تجزیه چې کومه ده هغه دا ده چې زنانه ډیر زیات په دې کې ځان خراب کی چې بیزای زې ډاکټرانو ته یا بیزای زې فیمیل ډاکټرانو ته لاړ شي او هغه پکې دومره کار را وباسي چې هغه کار بیا ورستو دومره ګران شي چې صحیح ډاکټر ته رسیږي نو هغه بیا لکونه روپۍ ترې نه واخلي او په کال او دوه کاله علاجونه کوي نو دې د وجه نه په دې کې یو مشوره زه ضروري ګڼم نور باقي مهربانه بادشاه دی خالق و مالک دی هغه ورکوونکی بادشاه دی خدای پاک د ټولو بې اولادو ته صالح اولاد ور نصیب کی او چا نارینه اولاد ندی الله کریم دا غیتا نارینه اولاد ور نصیب فرمای وړې دمې طرف ته دو چرته مزه مونږ سره وسه واپس بیا راځو دوستان یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو نو کرے د پارا نازیا د شانګلې نه خبر اوکه او دا وایي چې خاوند مم داسې د غیر ذمہ داري ژوند تری د مونږ د بچو سره د کار او د روزګار په حواله سره تاسو وظیفه کوي د صورت کوثر 101 مرتبه او دارنګي د خپل خاوند سره د خو او دغه د ذمہواري دا غیستو د خپل سوچ او فکر د بچو سره پیدا کېدو لپاره یا جامع وظیفه کوا 300 مرتبه الله کریم د تاسو په حق کې قبول مقبول فرمای فرزانه چې کم د نوخار نه پښتنو کې چې استخاره کې خوب کې قران کریم کې الفاظ نو تفصیل بیان کړو دا کم رشتہ چې کوي دین په لحاظ باندې دینداري په لحاظ باندې ټیک ناراضي نو کدا رشتہ نه کوي نو خوب کی اشاره دادا چې دا مکوي دین علاوه پاده شو دا پښتنه مو کې خوب کې ز استخاره کوم خو ز خوب نه وینم لہذا دا ما بار بار عرض کړی چې خوب استخاره چې څوک کوي او پاغه کې خوب لیدل څه ضروری نه دی که خوب او ویني او که او نه ویني لہذا هغه کار باندې ورتک پکار دی او نور باقی کا غکار او شوم خیر بی کو نشم خیر بی پکې سیما د مین گورنر نیم سر درد پر وظیفه غوته چې کم طرف ته درد دی هغه باندې تاسو لاس کې دی او هغه نه بعد تاسو یا غنی یو یا مغنی یو 21 مرتبه وای او د پروګرام په اخر کې به دعا طرف ته زوخو چې کم حسن مور وا د مردان نه لکه څنګه ما وظیفه ورکا شازی د شانګلې نه د کار روزګار د پاره تاسو بچي ګډ میلرس ته هغه د پارم د صورت کوثر 101 مرتبه تاسو وظیفه کوي باقی پاد شو موږ سره د ګنډ شمیر میسجونه دي نو هغه جوابونه هم ان شاء الله لږ سبا پروګرام کې چاواله پاتې شوی دي سبا پروګرام کې وو جوابونه ورکو وز د پروګرام په اخر کې موږ سره وخت شوی دی د سیګمنت اللهم امين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.